السلام علیکم زه ايمليار ساجد یم تاسو ته خراغلاس یم په دې هیله چې ټول روغ اوسئ یو ځل بیا هم د اډوب پریمیر یو کلاس می تاسو ته راوړی او په دې کلاس کې به موږ تاسو د کوچ څنګه کولای شو په خپل ویډیوګانو کې کرولینګ ټیکسټ څخه کار واخلو کرولینګ ټیکسټ موږ سره تاسو کتلې وی کله چې تلویزیون ګورئ او کوم خبرونه د کرخ په ډیزاین سره د ویډیو لاندې تیریږي همدغه ته ویل کېږي او موږ نن په دې ویډیو کې همدغه زده کوو چې دا موږ څنګه کولای شو نو که تاسو چینل نیو سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږئ کوشش کوئ ویډیوګان آنلاین ګورئ زما د ویډیوګانو لینکونه له خپل ملګرو سره شیر کوئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري له دغه درسونو څخه برخمن شي نو زه او خپل درس شروع کوو نو راځو ما اډوب پریمیر خلاص کړی دی تاسې ګورئ ما یو ویډیو هم راوړی اوس راغوا دلته راوځو او غواړو چې دلته موږ سره یو بیکګراوند موجود وي په هغه باندې لیکل راشي نو د هر څه نه وړاندې راځو یو بیکګراوند اخلو دلته به تاسې وګورئ تاسو سره به دغسې یو شکل وي په دې به کلیک ونیسئ کلیک ونیول نه وروسته به تاسو سره دوه نور اپشنونه هم پیدا شي یو موږ ته ریکټنګل یو بل موږ سره الیپس دی ریکټنګل به انتخاب کړئ انتخاب کول نه وروسته بلته راشي تاسې یو بیکګراوند به ځان ته ډرا کړئ یعنې کوم بیکګراوند چې تاسې پر هغه باندې کرښه راوستل غواړئ نو هغه به تاسې جوړ کړئ له هغه نه وروسته به دا کوم بیکګراوند چې تاسو ډرا کړی دا به منظم کړئ هر چېرته چې تاسې ښودل غواړئ هلته به دا ترتیب سره کېدوئ اوس تاسې کولی شئ د دې بیکګراوند هم بدل کړئ بیکګراوند بدلولو لپاره تاسو کولی شئ افیکټ کنټرول ته راشئ او دلته شیپ ته راشئ دې ځای نه تاسو کولی شئ د دې چې بیکګراوند دی هغه بدل کړئ چې هر بیکګراوند ته تاسو غواړئ هغه اړولی شئ مثال ما تور کو اوس راځو ټکسټ ته د ټکسټ راوستلو لپاره به تاسې راشئ فایل ته او فایل نه وروسته به نیو ته راشئ نیو کې به تاسو راشئ لیجسي ټایټل په نوم باندې چې کوم اپشن دی موږ سره په دې باندې به تاسې کلیک کړئ کلیک کول نه وروسته وړه وینډو تاسو ته خلاصېږي دلته به تاسې خپل ټایټل ته نوم ورکړئ نوم ورکول نه وروسته به اوکې باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به یوه غټه وینډو خلاصه شي او هر څه چې تاسو له په کمپوزیشن کې ښکاري سیکوینس کې هغه به تاسو ته شو شي اوس راځو ټایټل لیکو نو ټایټل لیکلو لپاره تر هر څه وړاندې بل تاسو ټایټل انتخاب کړئ ټیپ ټول هغه نه وروسته بلته راشئ یو کلیک به وکړئ کلیک کول نه وروسته تر ټولو مهمه خبره دا چې تاسو به دغه اپشن لیفت ټو رایټ چې کوم اپشن دی دا به انتخابوئ که چېرته دا تاسې انتخاب نه کړئ نو بیا تاسو د ستونزې سره مخ کېږئ هغه به څه ستونزې دا تاسې خپله پریکټس کړئ تاسو له به پته ولګي خو دا اپشن به تاسې انتخاب کړئ انتخاب نه وروسته زه تاسو ته مشوره در کوم لیکل خپله مه کوئ لیکل تاسې مخکې نه یو پروګرام کې وکړئ که هغه ورډ وي که بل وي هغه نه وروسته هغه به کاپي کړئ کاپي کول نه وروسته بلته راشي او کنټرول وي به پرس کړئ نو تاسو سره به هغه لیکل دلته راشي کله چې لیکل تاسو سره راغی له هغه نه وروسته اوس راځو دې ته مونږ فنډ بدلو نو دلته زه راځم دلته مونږ سره پوره د فنډ بدلولو یا د دې ته سیټینګ کولو پوره اپشنونه دي مونږ سره فنډ فیملي ته راځم او دلته یو ښکلی فنډ ورله انتخابوم هر فنډ چې زما په زړه وي هماغه ورله ګورم مثال زه راځم دلته د خپلې خوښې یو فنډ ورته انتخابوم تر څو په هماغه فنډ کې زما بهیج متره ورله انتخابوم انتخاب نه وروسته د دې لږ زر اندازه غټوم فلحال موږ سره سل دی زه دا 200 کومه تاسې ګورئ زموږ لیکل موږ سره په دې اندازه شو اوس راځو کله مو چې لیکل ته فنټ ورکړه هر څه مو ورله برابر کړه برابر کول نه وروسته تاسو کولی شئ بیا هم وایم د دې فنټ ټول سیټینګ دلته موږ سره موجود دی تاسو کولی شئ کلر ورله بدل کړئ نور چینجز پکې راولئ هغه تاسو خپله تجربه کړئ اوس راځو دلته یو وړوکی اپشن دی تاسو سره دغلته تاسې وګورئ تیکونج کې په دې باندې به کلیک کړئ کلیک کول نه وروسته بلته راشئ موږ سره یو کرول لیفت دی بل موږ سره کرول رایټ دی که تاسې لیکل انګلیش کې کړی وي نو کرول لیفت به انتخابوئ که تاسو لیکل پښتو کې کړی وي نو کرول رایټ به انتخابوئ انتخاب نه وروسته به سټارټ اف سکرین اینډ اف سکرین به انتخاب کړئ اوکې باندې به کلیک کړئ کله مو چې اوکې باندې کلیک کړو نو تاسو ګورئ تاسو سره دلته یو سکرول بار راغی چې ستاسو ټول لیکل تاسو ته ښیي له هغه نه وروسته دلته ما نه وي هم لګېدلی زه دا وي ډیلیټ کومه را به شي او دا به کلوز کړئ کله چې کلوز کړئ اوس چې راشو موږ پروجیکټ فاینل ته یعنې هغه ساحه ده چېرته چې موږ سره ویډیوګانې او میوزیک هر څه موجود وي نو د ټایټل په نوم به تاسو سره دغه ټکسټ موجود وي دا به راواخلئ دلته به یې لایر ته راوړئ کله مو چې راوړه اوس چې کله تاسې ویډیو پلی نو تاسې ګوره چې تاسې لیکل راځي ډېر تیز را روان دی نو دا به تاسې خپلې ویډیو ته په کتلو سره غځوئ هر څومره چې تاسې غواړئ نو خپلې ویډیو ته به ګورئ هماغه اندازې ته به دا برابروئ نو تاسو سره به په هماغه اندازې سره دا لیکل ځي اوس چې کله موږ ویډیو پلی کړو نو تاسو ګورئ چې کوم لیکل موږ هغه موږ سره کرولینګ کوي یعنې
څنګه چې مونږ سره خبرونه یې هماغسې ده مونږ سره تیریږي او مخکې ته ځي لیکل دي چې هلته راوړی او دلته مونږ سره ټوکېږي دا مونږ سره د ټکسټ د هغه طریقه مونږ سره چې مونږ کولی شو ډېرو ملګرو پوښتنه کولی چې دا مونږ څنګه کولی شو قانونا مونږ دغسې کولی شو خو له دې نه علاوه یو بله طریقه هم شته چې هغه مونږ کولی شو د خپلو ویډیوګانو لپاره د هغه څخه کار واخلو هغه ډېره ساده طریقه ده زه همدلته تاسو ته ښیم عموما اول کوشش وکړئ چې له همدغې طریقې څخه کار واخلئ خو چې کله ستاسې ټکسټ کم وي یعنې ستاسې لیکل کم وي او تاسې غواړئ چې بس زر زر کار خلاص کړئ بیا تاسو کولی شئ یو بله طریقه زه تاسو ته ښیم د هغه نه کار واخلئ بله طریقه مونږ سره دا ده چې زه دا ټایټل ډیلیټ کوم ډیلیټ کولو نه وروسته راځم دلته ټیپ ټول دلته اخلم دلته چې مونږ سره کوم ټیپ ټول دی دا راخلم او دلته سکرین باندې یو کلیک کوم کله مې چې دلته کلیک وکړو لږ صبر ولکو تر څو زموږ هغه لیکل دلته شو شي کله مو چې لیکل وکړه لیکل کول نه وروسته به راشي اوس کوم لیکل چې تاسو کول غواړئ هغه به دلته تاسې وکړئ البته ما صرف کلیک کړی او لیکل به اوس کوو نو زه راځم دلته تیار انتخاب دی کنټرول وي کوم لیکل چې هلته ما کړی هغه دلته مونږ سره راغی اوس راځو دې ته سټایل هم ورکوو دې ته فنډ هر څه برابرو نو د فنډ برابرولو لپاره بیا هم افیکټ کنټرول ته راځو دلته به مونږ سره ټکسټ په نوم باندې پراپرټیز ایډ شوی وي او دې ځکه راځو دا دلته د دې چې کوم فنډ دی هغه له دې ساحې څخه بدلوو نو زه ورته کوم فنډ چې ما انتخاب کړی و هماغه ورته راوړم فنډ مې هم ورته راوړو دې ځینې راځم د دې چې د فنډ کوم اندازه ده هغه مو ورلډېروم هر څه مې وکړه اوس راځو دې له انیمیشن ورکوو انیمیشن به دې ته دلته مونږ د پوزیشن په واسطه ورکوو که چېرته تاسو ته یاد چې مونږ کی فریم باندې کار کړی مونږ ویلو چې د هغه په واسطه مونږ کولی شو دغسې انیمیشنز ورکوو نو اوس هماغه کی فریم نه په استفادې سره مونږ دلته په دې باندې کار کوو نو راځو د دې چې کوم پوزیشن دی مونږ سره د دې ټکسټ فلحال دا دی زه راځم دا پوزیشن د فریم نه د باندې وباسم نو زه راځم مونږ سره چې دا کوم ټکسټ یا کوم لیکل شوي دي دا زه د دې کوم فریم کې چې دی له دې څخه یې وباسم اوس راځم دلته پوزیشن ته کی فریم آن کوم کله مې چې کی فریم آن کو او بخې د هر څه نه وړاندې به راځو د خپل هیډ سر ته راولو مثال دې ساحه کې مونږ دې له کی فریم آن کوو او ورته وایو چې کله دا زمونږ هیډ دې ساحه ته رسیږي نو دا ټکس د باید دغسې راووځي او همدغسې دې مخ ته لاړ شي نو دا به تاسې چې کوئ مینوال یعنې په لاس باندې به دا تاسو تر هغه وړئ تر څو زمونږ سره دغه یو راوند پوره شي کله چې پوره شو اوس چې کله راشو مونږ ویډیو پلی کړو نو تاسې به ګورئ چې زمونږ کوم ټکس دی د پخوا په څېر اوس هم هماغسې حرکت کوي هماغسې ځي خو بیا هم درله وایم لومړی چې کومه طریقه ده تاسې کوشش کوئ له هماغه څخه کار واخلئ که بیا هم ستاسې ټکسټ کم و تاسو نه غوښته چې لیجسي ټایټل ته لاړ شئ او ډایرکټ همدغلته وکړئ بیا تاسو کولی شئ له دغه طریقې څخه چې دا دویمه کومه طریقه ده د کی فریم په واسطه دغه کار ترسره کړئ نو دا مونږ سره د کرولینګ ټکسټ درس تر بیا چې زه راځم او تاسو له په دغه بخش کې یا نورو بخشونو کې نور درسونه وړاندې کوم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان